بسم الله الرحمن الرحيم ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير ده الله تعالى بالتوحيد فنخو كي غطن خدادا چې الله تعالی چې کوم کائنات پیدا کړی دي او بیا په دې کائناتو کې چې څه پیدا کړی دي دا د انسان په خدمت کې لګولی دي. نو اصل مالک او حاکم او بادشاہ خو الله تعالی دی. خو الله تعالی انسان له یو تکریم او کرامت او عزت ورکړی دی، یو احترام یې ولی ورکړی دی، او د هغه احترام دلیل دا دی چې دې کائناتو کې چې څه دي نو دا دوه قسمه دي. تسخیر دوه قسمه دی، یو ورته تسخیر معنا دا ده چې دلته اختیار ورکړی دی چې ته واله دې سره څه کې کوه، لکه ستا ځان ستا مال هغه سیزونه چې ته خورې ته اسکې ته استعمالې د هغې نه کار اخلې، نو دا ستا په اختیار کې هم دي، نو دا تاله مسخر کړي دي. دا تسخیر یو قسم شو. یو ورته تسخیر بل قسم دی، اگر دار چستا خدمت کی خستا پہ اختیار کی ندی، لکہ ورد و شپا موسمونا یخنی گرمی دا انور دا سپومے دا ستوری، نو دا دا انسان پہ اختیار کی ندی خود انسان پہ خدمت کی لگولی دی. نو دا دوالا دا دے خبر دلیل دے چھ دے کائنات و بادشاہ اللہ تعالیٰ دے، او چھ اللہ تعالیٰ انسان تا خلیفہ ویلے دے، نو بے داغ مطابق اغل آغا کرامت او عزت مور کرے دے. نو دار توحید دلیلون دی، نو پدے کتا غور ولی ونکے علم ترو آیاتا سنگورے سوچ نکوے ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض، چھ اللہ تعالیٰ ستاسو پہ خدمت کے لگولی دی، ستاسو پہ خدمت کے لگولی دی ما هغه څه فی السماوات چې په اسمانونو کې دي و ما فی الارض هغه چې په ځمکو کې دي په ځمکه کې دي. نو د ځمکې دا دواړه قسمونه دي، او د اسمان هغه خو دغه یو قسم دی. نو ځکه د هغې نه خو ته خپل کار نه شي اغستی، خو تا ته چې څه فایده ده به درته در رسوي، نور خو ستا په اختیار نه چلیږي. خو ہاں دا غنم او دا ډوډۍ او دا اوبه او دا چې سم څیزونه ستا په لاس کې دي، دا روپۍ پیسې، نو دا خو ستا په اختیار کې دي. و اسبغ علیکم او پورا کڑی دی پتا سبان دے نعمہ خپل نعمتون ظاہرتا و باطنہ تم خیارا او پٹا خیارا آگا دی جتا پی پوئے گے پٹا آگا دی جتا تے پتا نشتا، لکہ دا آسمان کہ چی دا سدینو داستا پی خدمت کسنگا لگی دلی دینو دا برور وستا پی علم کی رازی نو دا سید آخر پورے با پدے کہ نوی نوی معلومات رازی چی ایرا دنور نماتا سا پیدا دا دا دیستور نماتا سا پیدا دا دا دے کہکشانون نماتا سا پیدا دا د دې رڼاګانو نه ماته څه فایده ده، د دې تیارې نه ماته څه فایده ده. نو دا به روغ رو راځي، نو څه ظاهر څه نعمتونه ښکاره دي او څه پټ دي. یا دا ووایا چې څه نعمتونه مادي دي او څه روحاني دي، څه مادي دي او څه اخلاقي دي. اخلاقي نعمتونه هم ډېر زیات، نو دا ظاهر او باطن. ومن الناس او په خلکو کې ځین من هغه څوک هم دی یجادل فی الله چې بحث کوي او جګړه کوي د الله تعالی د توحید په باره کې، د خدای په باره کې خبرې کوي. بغیر علم، بغیر د څه علم نه، علم ورسره نه، د دنیا د ورکوټي شي علم ورسره نه، او د الله په باره کې خبرې کوي. امخ کړو کې ماته چا یو شعر راولېږو کېدای شي ما ملګرو سره هم شعر کړی، چې یو ایتیس دی، یو ملحد دی، دهری دی. نو ویسے جیاز کے روان ہوں مانو پا خواہ کے را سارا پا سٹکی ہو معشومہ ناستا ہو، دس گیارہ سال معشومہ ہو. نو آغا وی مدام ما خوب ہے چیزا خوب دہری خودے نے منکر نو ما خوب جان لگ کار کا خوب کار کئی مشنری خلق تھی وی ما آغا معشومی تا داوی وی جیزا خوب خودے ہم نمانم و آخرت ہم نمانم و جنت ہم نمانم و دوزخ ہم نمانم تے منے وی آغا معشومہ اول غلش وی بے ما توی جیر جیو تپوس کے ولشم بے مائی چی وایا وی راته وی چې دا غوا او میخه چې د دام غیا خوري، وی ما وی چې او وی راته وی چې دا اسو دا قشر او دا خرم غیا خوري، ما وی چې او وی راته وی چې دا ګډ او دا بیزم غیا خوري، نو ما وی چې او نو وی راته وی چې دا ولې چې دا غوا او میخه سوټی کوي او دا اسو خرو قشر چې دا خاشنه کوي او دا ګډ او دا بیزی پچی کوي، دا ولې
وې ما ورته ویل چې زما خو د دې په باره کې څه آیډیا نشته، وې ما ته ویل چې شرم دلته نه درځي چې د خر او د اش او د غوا او د بیزي د فرق نه نه خبر، او د اسمان او د ځمکه او د جنت او د دوزخ او د خدای او رسول خبرې کې وې داسې ملامت کوم چې ما سره بیا جواب نه و. راته ویل ته خو د دې نه نه خبر، او لوګي پاګه کې خبرې کې یجادل فی الله د خدای په باره کې باس کی بغیر علم، او د دې نه نه خبر چې د ګړې او د بیزی څه فرق دی او د غوا او د بیخې څه فرق دی. نو لږ خو لږ کته کته بره ځان ته ګوره، خپل حیثیت ته ګوره، د هغې مطابق خبرې کوه. بغیر علم، بغیر د څه علم نه د خدای په باره کې بحثونه کوي، ولا هدن، او بغیر د څه هدایت نه د مخکې نه د چا پوهه خلکو څه خبرې ورسره نه، څه حوالې ورسره نه، ولا کتاب منیر، او نه ورسره د الله تعالی له طرف نه داسې کتاب چې هغه حق روښانه کوي. نو سړی چې علم، سړی چې د خدای په باره کې بحث کوي، نو یا خو هغه سره به علمي د تیرو اسلافو د دې موضوع، د دې موضوع علم د الهیاتو، په دې خبرو خو به پوهېږي که نه چې دې لپاره څومره پویه پکار ده، او کوم ځای پورې ته بحث کولی شي، او کوم ځای نه خو ته بحث نه شي کولی. او یا بدلله د پوه خلکو چې چا په دې موضوع د مخکې نه ریسرچونه او تحقیقونه او بحثونه کړي دي، نو د هغې نه به خبرې، او یا برد سره د الله تعالی له طرف نه څه کتاب وي. نو چې دا نشته دی، نو د دې بحث دپاره خو ذرایع دا دي، او دا ذرایع تاسو رشته نه، نو بیا څنګه بحث کړي؟ وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله، چې کله دې ته وویل شي تابعداري وکړه د هغه څه چې الله راولېږه، مطلب یې دا دی چې د علم خو سره نشته، نو چې علم نشته نو بیا به تقلید کې. ظاهره خبره دوه خبرې دي، نو یا خو به تاسو سره خپل علم وي، نو د هغه علم په بنیاد باندې به ته لارې نه، یا دا چې علم د سره نشته خو چې علم والا پسې به روان وي، نو اتبعوا ما، نو دا دواړه طریقې ورته وویل. هغه خبره نشته، نو دا بله خبره خپله کړه. وإذا قيل لهم اتقوا الذي تويل شي دار چار طرف نه چو تويل شي اتبعوا ما انزل الله چ اتباعو کې ور پسې شي پاغه چې الله راو لګو، نو قالو دی وی بل دا شه نه دا نتبعوا ما وجدنا عليه ابانا، مونږ تابعداري کوو دا غه چې مونږ دې مونږ پاغه باندې خپل پلاران. ګورې په خواب خلکو دا وی چې مونږ د اسلام دا خبره ذکر نه منو، چې زم ما پلار نه کې بداش نه وي، او دا ته بلې بلې خبرې کې اوس ورته وای چې نا ډاروین دا ویلی دي، نو هغه د پلار دی کنه، نو ډاروین نه پلار جوړ کړی دی، اوس وای چې فلان کی دا خبره کړې ده، فلان کی دا خبره کړې ده، ګوټه دا خبره کړې ده، نیټ دا خبره کړې ده. حاجی نو دا فلسفران د مغرب، دا فلسفران ته داسې ښکاري لکه ته به دا چرته کې حاجی هیګل دا ویلی دي، مارکس دا ویلی دي، نو دا د پلاران دی. اوس بل دا شنه دا نتبع ما وجدنا علیه آبانا، مون خو تابعداري کوو دا غه څه چې مونږ تري مونږ په هغې باندې خپل پلاران او مشران، پلارونه نیکونه. اولو کان الشیطان یدعوهم الی عذاب السعیر، آیا دی بره د پلار او د نیکونو دا منی اگر چې شیطان دی دعوت ورکوي عذاب د ګرم اور ته؟ مطلب یې دا دی چې که پلار د دوزخ ته ځي، نو ته به ورسره دوزخ ته هم ځې. نو دا غوسه طریقه نه ده چې ته وایې چې زما پلار او نیکه دوزخ ته روان دي، زه ورسره دوزخ ته ځم. زه طالب علمې زمانه کې بالکل هغه وخت کې شپږم اووم کې، اووم کې مې سکول پرېښو، د مدرسې ته لاړم. نو هغه مدرسه کې بیا چوټي وشوه، بیا بلې مدرسې ته لاړم. نو هلته کې یو طالب علم، نو د هغه یو استاذ په اشارو کې به خبره کوم، نو هغه به ماته د هغه خپل استاز د تابعدارۍ دعوت راکوه. ما مولانا مودودی داسې ډېر کتلی هم نه و، خو دومره خبر وم چې لوی عالم دی، نور دومره مطالعه نه وکړې په هغه وخت کې، دومره پوهېدوم نه. نو بیا دی ما سره بحث کوي، نو ماته وایي چې که زما دا استاد جهنم ته ځي، نو زه خو ورسره ځم. نو که مولانا مودودی جهنم ته ځي، نو ته ورسره ځي؟ ما وایي نه، ما زه خدای والم جهنم ته چا سره ځم؟ چې پلار مې د جهنم ته ځیم ورسره نه ځم، چې نیکه مې ځیم ورسره نه ځم، هیچ چا سره نه ځم جهنم ته، جهنم د تلو ځای دی. وای نه، بیا ته خو د خپل مولانا مودودی ملګری نه یې په سم، او زه د خپل استاد صحیح ملګری یم، ځکه چې که هغه دوزخ ته ځیم زه ورسره ځم. نه، ما ورته چې دا خو ملګر، دغه ملګرتیا خو د خدای پاک مال دی چم رانی، دا ملګرتیا خو مې نه ده مرلې. دا ځکه چې استاد د هغه په دې شاګردان په دماغو کې خپل بوټي ښودی، شاگردان الله طرف ته نه رابلی، دین او اسلام طرف ته نه رابلی، کنی دا په دماغ کې بدا خبره نه وای. خود چې ټول عمر کوم شاگرد ناست دی، نو هغه د په دماغو کې خپل بوت دی خو دی، نو ځکه هغه وایي چې کده دوزخ ته ځي سره ځم، او کده دا په دماغو کې اسلام خبره کې نه ولي وای، د الله او رسول خبره کې نه، بیا هغه دا خبره نه وای کړی. نو مولانا مودودی خو موږ ته اسلام خبره کړې ده، نو دا خبره ځکه نه کوم، هیڅوک نه کوي چې کده ما استاد او ما پیر او ما امیر جهنم ته ځي سره ځم، ولي ځم سره؟
پھر استاد خلق د دې د پاره کینی چې جهنم نه بچ شي نو چې لاړ شي نو څه ګټه یې وکړه بیا دا مطلب شو ومن یسلم وجهه الی الله یو څوک چې وسپاري خپل ځان الله ته وسپاري سرنډر کی اسلام څه ته وایي خدا کا سبمیشن ته وایي دغه ځان حواله کولو ته وایي دغه سرنډر کېدو ته وایي د خپل اختیار نه دستبردار کېدو ته وایي ومن یسلم وجهه او هغه څوک چې خپل ځان وسپاري دستبردار کی خپل ځان د خپلو اختیاراتو نه لاس په سر شي چا ته ځان وسپاري الله الله تعالی ته وهو محسن خو په دې شرط چې دی ښه عمل کوونکی مې یوازې دا نه چې وایي چې ما خدای ته ځان سپارلی دی او ټک کار نه کوي په ډډه اوړي نه نه حرامو ته حرام وایي او نه فرضو ته فرض وایي نو داسې خو نه دی که نه وهو محسن چې دی ښه عمل کوونکی نو فقر استمسک بالعروة الوثقی د را ټینګه کړه مضبوطه غړی عروه عروه دا د کوزې دا غړی نه دې ته وایي عروه مداز لاس نه تی نیسی نو چې داسې د سسته پسته نیولې نو ټس کته به پریوځي پخوانی خو به د خاورو نه جوړوې ماتې به شوې نه داسې نه دا کلکه ونیسه څه شی چې نیسي نو هغه کلک نیسه هغه هینډل چې نیسي کلک ونیسه چې را پریوځي نه نو دا که ما کړی چې تا د توحید ونیوله نو دا چې تا نه پریښودي دا شلیږي نه دا ماتیږي نه هغه ته یې پرېږدی نو جدا خبره ده وإلى الله عاقبة الأمور وصرف الله تدي انجام دوا د طول کارونو مطلب دا دے چې پلار او نیک بدی مل الله لذي او تب مل الله تعالی المخل لذي نو هغه پلار او نیک لدم په کار د چې هغه د کړه راټینګ کی او کا غیر راټینګ یو کنه راټینګ ته خو راټینګ کا ومن كفر او سوک چې کفر وکین فلا يحزن كفره غم جن دنه کی تعالی لره دا کفر پیغمبر خو غم جن کیدو کنه او هر مسلمان چې هغه دای نو هغه د بل سړي په گمراهۍ باندې خپه کیږي دی ولې گمراه دی نو الله تعالی وایي دا هدف پورې دی او هدف پورې خو ټیک ده خو داسې نه چې لعلک باخع نفسک چې ټول عمر د هغه په غم کې ځان ویلي کې داسې مه کوه او دا مطلب نه دی چې هغه کوم سازشونه کوي د هغې جواب مه کوه یا د هغې نه ځان بخبروه نه په دې مه خپه کیږه چې دا دوزخ له روان دی نو روان دی چې په خپله خوښه روان دی نو ځیدي نو ومن كفر فلا يحزنك كفره وسوك كفر كينو غم جندنه كي تادر داغ كفر الينا مرجعهم ما طرف تر دي طول واپس دا فننبئهم بما عملون من بدي خبر كو دي دا ملنا چدي سكول ان الله عليم بذات الصدور بشك الله تعالى پوي دي پاغ سچ پسينو كي دي بذات الصدور يعني بما في الصدور عین سینو کې دنه چې کوم رازونه پټ پراته دي دا غین الله تعالی خبر ده نمتهم قلیلا مونږ به دې له فایده ورکو مزې ولا ورکو لګي په دې دنیا کې ثم نسترهم بیا به راکاګو مجبور به کو را به کاګو راکاګي او سړی هغه څوک چې هغه پخپل خو نه راځي نو دې ځکه راکاګي اضطرار هم دغه ته وایي اضطرار مجبور کېدل یو سړی پخپل خو یو کار نه کوي خو مستور شي مجبور شي ثم نضطرهم بیا به راکاگو الى عذاب غلیظ سخت عذاب تا غلیظ په دې اردو کې غلیظ ګنده ته وایي حاجی د عربی ژبې او د اردو ژبې فرق دا دی ګوره په عربی ژبه کې عذاب غلیظ سخت عذاب ډیر کلک او ډیر مضبوط داسې عذاب چې هغه د برداشت نه باري او په اردو کې چې به غلیظ نو غلیظ او غلاظت معنی ګندګي نو خلکو والا دا تعویل کړی دی چونکې هلته به ردی نه مینی زبې بهیږي او گند من بتی وزي نو ځکه هغه گند عذاب شو ولا ان سالتهم او کتر دې خلکو نه تپوس کې من خلق السماوات والارض دغه هغه داسې دلایل دي چې هغه خصم او دشمن منی او دا بار بار دا تپوس دې خلکو نه ځکه کوي چې خالق الله منی نو دا څنګه کېدای شي چې خالق یوی او مالک دی بیا بولي خالق دی یوی او حاکم دی بیا بولي پیدایش دی یو کار د یو چا کړی یو خبره دی د بل چا منلی کېږي داسې خو نه شي کېدی یسوک خالق دی هم هغه مالک دی او یسوک مالک دی نو هغه حاکم دی ولا ان سالتهم او کتر دی خلکو نه تپوس کې من خلق السماوات والارض چې چا پیدا کړ اسمانونه او ځمکه لیقولن الله نو دی به خامخا وایي چې دا خو الله پیدا کړو قل الحمد لله نو ووایه چې شکر دی الله لرا چې تاسو یو خبره خو زده کړه هغه بنیاد هم ومنه که نه چې بنیاد هم ومنه نو عجیبه خبره دا ده چې بیا د عقل نه کار نه لی او د علم نه کار نه لی چې ورپسې په دې بنیاد څه آبادي هم ده چې خالق الله دی نو مالک ولې بل څوک دی نو دا ځکه اوس نه مني چې بل اکثر هم لا عالمون بلکې اکثر د دې نه پوهیږي په دې هم نه پوهیږي چې څه منمه او څه نه منمه
زنی سړی کله داسې باس کوي مناظره تا سره کوي خو نه په خپل خبره پوئږي او نه چې ته ورته سوی نه په هغې پوئږي خو لګیا یي نو سوی نو لله ما فی السماوات والارض د الله تعالی دی ملکن و خلقن و عبیدا ټول د الله تعالی مملوک دی ټول د الله تعالی مخلوق دی ټول د الله تعالی غلامان دی څوکو ما هغه سو فی السماوات چې په دې بر آسمانونو کې دی والارض چې په دې ځمکه کې دی ان الله هو الغنی الحمید بېشکه الله تعالی بې حاجته دی دا د دې دپاره الله خپل غلامان کړي نو دوی د خدای سه کارونه دی هغه پې کوي لکه پخوا به بادشایانو نوابانو او رئیسانو په خلکو باندې بیګار کوو ویل که بیګار له راوځې بیګار بیګار معنا دا چې ډوډۍ به د کوره خورې تنخواه به نالې دیاړي به نالې خو کار به کوې نو دا بیګار و نو الله تعالی په تاسو کارونه نه کوي چې ماله سه بیګار وکړه الله تعالی الغنی هغه بې حاجته دی د چا ته حاجت نشته د چا بندګۍ ته حاجت نشته دې بندګۍ کې ستا فایده ده او الحمید په خپل ذات کې د صفت لایق دی که څوک صفت کوي ام او که نه کوي ام خو هغه د صفت لایق دی اوس څومره د الله تعالی خدایي لویه ده هاجي دا بار بار د خدای د لویې خدای خبرې کیږي نو الله تعالی د هغې یو مثال بیانوي ولو انما فی الارض من شجرة اقلام او که چرته هغه ونې چې په دې ځمکه کې دي دا ټول قلمونه شي د یو ونې نه به څو قلمونه جوړېږي ستا په خیال او بیا د هغه ونې چې هکم په هغه غټو غټو ځنګلونو کې سونو کلونو والا ونې د هغه یو ونې نه به څو قلمونه جوړېږي چې سل لس او پنځلس او شل بشونه ترې جوړېږي شاتیرونه ترې جوړېږي نو قلمونه به ته څونه جوړېږي ولو انما فی الارض من شجره نو پس مکه کې چې سمره ونی دی کچر تر دین اقلام دا قلم نشی اول بحر او دا سمندر نو دا پکې پټو وای چې دا پکې صحیح شی او دا وات شی او یمده په دې پس زیات شی من بعد هی د دې او سمندر نا سبات ابحر نو و سمندر نا نور دا دنیا کې سمره وبری 75-76% لگ بگ وبدی چې په خوابه او تر ربع مسکون وی یعنی دا د اوسېدو دپاره خو دا 1/4 خواوشا دا ځمکه وچه ده او په دې وچه کې هم دا سیندونه مندونه چې دا موږ دا سیندونه پکې شامل دي دا دریاسین او کابل او اباسین او دا جیلم میلم دا پکې شامل دي سمندر یې هغه دی چې هغه کوم بحر هند دی بحیر عرب دی دا سمندر اټلانټیک دی نو دا سمندر ټولې دا اوبه او د دې په شانتې اوه نورې مشي مطلب دا نه چې که اته نورې شي نو بیا به ختم شي ستا په ذهن کې دا خبر راولي چې ته اوس دې ته وګوره په دې نه به څونه صحیح جوړېږي او د دې نه به څونه قلمونه جوړېږي او دا لګیا یې او لیکل کوي نو ما نفدت کلمات الله د الله تعالی علم به ختم نه شي د الله تعالی آیاتونه به ختم نه شي د الله قدرتونه به ختم نه شي د الله تعالی تعریفونه به ختم نه شي د الله تعالی قدرتونه به ختم نه شي نو دا خو اول څوک لیکلی نه شي خو چونکه انسان ته وایي چې ته خو چې کوم څه علم در سره یې نو په لیکلو کې راولې چې لیکلی نه شي خو بیا د نه یېرېږي العلم اذا لم یکن فی القرطاس ضاعوا علم چې په کاغذ کې نه وي خو بس بیا ضایع شي او السر اذا جاوز الشفتین شاو راز د هغې پورې راز دی چې د شونډو نه دننه شي شونډو نه بار ته وځي بیا لاړ بیا خور شو نو ته چې د علم څه کوم مفهوم دی په ذهن کې دی نو هغه دا دی چې دا په کتاب کې ولیکلی شي د قلم په ذریعه د کاغذ په ذریعه د سیه په ذریعه ولیکلی شي نو که دا دنیا ټوله لګیا وي او دا د الله تعالی دا کلامونه لیکي او د الله تعالی دا قدرتونه لیکي نو دا ټول قلمونه به وسولیږي دا قلمونه به وسولیږي او دا شیانې به وچ شي دا دریابونه به وچ شي وما نفدت کلمات الله د الله تعالی علم او قدرت او کلمات او علم بن ختمیږي ولی نو ځکه چې د الله تعالی علم لا محدود دی او دا چې سمندرونه کار څومره چې دي د دې پسې اوه نه چې په دې پسې اوه زره راولې اوه لکه راولې هغه محدود دی او محدود او لا محدود مقابله نه وي محدود د لا محدود شي احاطه نه شي کولی نو دا لا محدود څیزونه دي او د الله تعالی علم لا محدود دی نو ته به څنګه احاطه وکړي دین پتہ تا ته لګی چې په جنت کې به بیا یو پهلو د خوشاله دامي چې هغه لا محدود علوم چې د الله تعالی قدرتونه دي او د یو سړي دلچسپي او جذباتي چې په دې کې علم او د دې علم حاصلوم او دا نو دا حاصله و لګیا او اربونه کاله به تیر شي نو بس حاصله وینو او ختمي کې خو نو
ان الله عزيز حكيم بشك الله تعالى غالب ام ده او حكمت والم ده ما خلقكم ولا بعثكم الا كنفس واحده ندي استاس پیدا کول او نستاس دوبار راجوند کول مگر پشان دیو انسان دیو انسان ګور د دې دونا اربونو انسانانو ژوند کول او پیدا کول او بیا دوباره را پیدا کول دا شدی لکه یو تن او دا څنګه یو تن دی د دې معنا دا ده چې څنګه چې په دې ټوله دنیا کې یو سړی وي او هغه یو سړی چې دی هم د هغه د خدای مخلوق وي نو هغه د الله تعالی چې څنګه متوجه و نو داسې الله تعالی د یو یو تن ته داسې متوجه دی د یو یو تن ته داسې متوجه دی نو الله تعالی د پاره داسې دا چې هغه یو کس ته متوجه شي نو د هغه یو کس ته توجه هغه د بل کس د توجه نه غافله کوي نه ګوره د مخلوق محدودیت دا دی د مخلوق لیمیټیشنز دا دي چې هغه یو ته ګوري نو بیا هغه بل ته نشي کتلی چې په هغه یو کار خپله توجه راوالي نو بیا بل ته نشي وایي د انسان ذهن بسیط دی په یک وخت شل کارونو ته نشي متوجه کېدی چې کوم یو شي ته متوجه شي بل شی ته پاتې شي پرون چې زه راتلم تاسو به مخصوص کړي پرونو کا بله شپه ما دا پن الټه هلته میډیکل کول په دې کې نو عجب داسې پروت په دې کاغذ کې نو بیا داسې مې راواغستو همداسې مې کېښود ولې ځکه چې زما سوچ بل طرف ته انسان چې دی هغه یو طرف ته سوچ کولی شي د الله تعالی کمال دا دی خدایي دا ده خدای دی رب دی اچ یو کس ته متوجه ده هغه خبره کوي نو داسې معنی نه ده چې دی بل ته وایي ته چپ شه چې زه دا خبره واورم نه چې کروڑونه خلک خبرې کوي هر یو خبره اوري او هر یو له جواب ورکوي چې یو ته متوجه چې دا جوړوم دا اوچتوم دا راښکته کوم دا لویوم نو هغه بل نه غافله نه وي چ هغه ته وایي ها دا خبره چې قرآن کوي په سورت الرحمن کې چې سنفرغ لکم ایها الثقلان نو د هغې معنی دا نه ده زه اوس نوازګار یم دی خو متوجه نه یم د هغې معنی دا ده چې د دغې خبرې لا وخت نه دی راغلی صبر وکړه دې لا وخت نه دی راغلی چې کوم وخت مقرر دی په هغه وخت به داسې کوو ما خلقكم ولا بعثكم ندي ستاسو پیدا کول او نه ستاسو دوباره را ژوندي کول الا کنفس واحده مگر د یو تن پرشانتی چې یو تن څنګه پیدا کیږي او څنګه راجوندې کیږي ان الله سمیع بصیر بشک الله تعالی اوریدونکی دی او بصیر خبردار دی الم تر ان الله یولج اللیل فی النهار ولی ته نه ګورې چې الله تعالی وردن نه کوي دا شپه په دې ورځ کې نو ورځ غټه شي ویولج النهار فی اللیل او ورننه باسي دا ورځ په دې شپه کې نو شپه غټه شي وسخر الشمس والقمر او الله تعالی په کار لګولی دي نور شپه مې په کار لګولی دي د خدای تابع خو د مخکې نه دي خو په یو کار یې لګولی دي کل یجری الی اجل مسمی هر یو روان دی د یو نیټې مقررې پورې د نور دپاره هم یو مې نیټه ده یو نیټه خو د هغه خپل مدار دی چې په کال کې پوره کوي په میاشت کې پوره کوي په میاشت کې یو مدار پوره کوي په کال کې به بل پوره کوي په یو موسم کې په کال کې دوه مدارونه به پوره کوي دا چکر یې د هغه چې دي او یو مدار یې هغه دی چې هغه د هغه هغه ژوند دی نو دا به رواني رواني یو وخت به داسې راشي چې بس اذا الشمس کورت و اذا النجوم انقدرت بیا به یې راغونډ کړي بلکې دا ټول اسمانونه به راغونډ کړي یو منتوی سما کتوی سجل للکتبو سړی چې دا خپل مکتوبات او دا خپل کاغذونه ماغذونه راغونډی که نه داسې نو داسې به الله تعالی د اسمان ځمکې هم راغونډې وان الله بما تعملون خبير پدې خبرم ځان پوي کې الم تر ان الله يولج الم تر ان الله بما تعملون خبير او تنه ګورې چې الله تعالی د تاسو نه منون خبردار دی ذلک بان الله دا خبرې دا الله تعالی چې دا ورځ او شپه مې پیدا کړې ده او دا بیا ورځ غټه او شپه وړه کوي او شپه غټه او ورځ وړه کوي او دا انور په یو کار لګولې شپه مې او دې د پاره مدارونه مقرر کړې دي د پاره لارې مقرر کړې روټس یې ولا مقرر کړې دي نو ذالک دا ټول په دې خبره دلیل دی چې بیان الله هو الحق چې الله تعالی هم دغه الله تعالی حق دی او شرک او کفر او بت پرستی دا باطل دی وانما يدعون من دونه الباطل او هغه څوک چې دی را بلی سوا د الله تعالی نه به حقیقت دی ځکه چې دا کارونه نشي کولی هغه په خپله مخلوقات دي په خپله مسخر دي وان الله هو العلی الکبیر او الله تعالی ډیر لوی دی د شان په لحاظ سره او د ذات په لحاظ سره او الکبیر ډیر غټ دی نو چې الله تعالی العلی الکبیر دی نو بنده ستا د پاره بیا طریقه دا ده چې د هغه العلی الکبیر په مخ کې ځان بنده وګڼه نو د هغه تعجزي وکړه نو دې ته عبادت وایي
دې د پاره د العلی الکبیر وی کنه چې د العلی الکبیر په مخ کې ځان غټ غټ کوه ما ځان ډیر چت چت او نیغ نیغ کوه ما دا په مخ کې سر کې ده ان الله هو العلی الکبیر والله تعالی د شان په لحاظ او د ذات په لحاظ او د صفات په لحاظ سره اوچتم دی او ډیر لویم دی نو دا اوچت ذات د صفات او د شان په لحاظ سره چې اوچت دی نو دا په مخ کې ځان ټیټ کا دا په مخ کې سر کې ده هغه ته ځان د بندګۍ په کرخه باندې سر کې الم تر ان الفلک نور دلیلونه الم تر ولته نه ګوري ان الفلک تجري فی البحر بنعمت الله چې بیړۍ چلیږي ده په سمندر کې د الله تعالی د نعمتونو سره لیوریکم من آیاته بیشک چې تاسو ته وښی لیوریکم چې وښی تاسو ته الله تعالی من آیاته د خپلو نښونه ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور بیشک په دې کې نښې دي د هر هغه چا دپاره چې ډیر زیات صبر کوونکی او ډیر شکر گزاری او دوو خبرو ته پکې سوچ کوه ان الفلک تجری فی البحر بنعمت الله کشته چلیږي د الله تعالی په نعمت نو ته به وایې چې نه مړه نن سبا خو پکې هغه هواګانې به پخوا چلی دی د هواګانو په وجه به چلی دی اوس پکې نعمت ته څه ضرورت دی نعوذ باللہ اوس خو بس ټیم دی او پیټرول دی پکې او تیل دی پکې او بس پدی چلیږي او کمپاس ورسره دی او بس روان دي نو وایې چې په دې اوبو کې د دې اوبو دا مزاج الله تعالی بدل کړي نو دا کشته به پکې یو منډ دپاره بیا پاتې شي دا په دې اوبو کې الله تعالی داسې مزاج پیدا کړی دی چې دې پر سر دا کشته چلیږي پوه شو په خبره باندې نو چې دا دې چې دا باقي نور سره پرې ده باقي تفصیلات پرې ده که یو د دې اوبو دا مزاج الله تعالی بدل کړي نو د اوبو هغه مزاج چې دی نو بیا به د هغې نه بعد دا کشته په هغې اوبو کې وچلیږي نو دا بنعمت الله او د دې نه علاوه نور نعمتونه موسمونو ته ګوره حالاتو ته ګوره فلما نجاهم او بیا دا چې لکل صبار شکور صبار نو دلته د صابر په ځای صبار ولې راغی ځکه د وچې د سفر او د سمندر د سفر ډېر لوی فرق دی د سمندر په سفر کې په لمحه لمحه به ته ځان ټینګې کنی نو بیا به وایې چې بس ډوب شو خدای دې خیر کړي او شاید دا دی ډوبېږي دا چې نوی سړی پرې تاسو په سمندر کې په سفر چا کړي چا به نه کړي ما پکې کړي نو سړی چې وته اول ځل جیاز ته وخیږي نو سړی په دې پوهېږي چې دا خو بس لږه خوا دې خوا شو نو بیا به څه کوم نو هلته به په لمحه لمحه کې ځان را ټینګولي نو صبر به یوازې نه صبار به جوړېږي او بیا چې دې ته ګورې چې یا الله پاکه چېرته هوا را نه شي چېرته دا چېرته دا دا ډرایور یې چې کوم دی دا چېرته کېده د مازغه خراب نه شي دا چېرته به بل بل څه سر نه شي چېرته به کې اچانک چېرته څه بل څه نقصان را نه شي یا الله خیر خدای نو شکر دی چې دا لمحه خو تېره شوه نو شکرونه به هم ډېر وباسي صبر به هم ډېر زیات کړې مسلسل به ځان به زړه ټینګې دا زړه به دې رپېږي خو ته به خپل ځان ټینګې نو دا لکل ان فی ذلک لآیات بے شک په دې کې نه مجھے سمندر کے سفر کے کہ پاوا سفر کے کہ پسمک سفر کے نو سوچ کوا غور کوا فکر کوا مولانا مودودی رحمہ اللہ ته چاوی ته چې په گاڑی کې زینو ته کتاب نه ګوري نو هغه د خدای د کائنات کتاب دی کنه دا به ګوره کنه هر وخت دا د پانو کتاب نه دی دام کتاب دی د کائنات په دې کې غور کوا فکر نو هغه د آیاتونه یاد دی ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور و اذا غشیهم موج او چکلا پدی بادرا خورا شی چاپا کزلل پشاند وریزو انیمتون وزدادی کنا چه داس حالات نہیں او بالکل عام حالات ہی نبتروانی خوش لگا منہ آگا دے کہ وریز بھی نہیں او لگا دا بھی نہیں او بیا یا آگا دغوی آگا چکم پائلٹ داغوی آگا جہادران چکمی ملاح چکمی چې هغه وایي چې یاره موسم خراب دی او مخکې نه داسې طوفان را روان دی او دا چل دی نو بیا راشه که تودېږي بیا د هر چا په مرۍ کې بیا ولاړې وچي یا چې په جیاز کې داسې وشي وایي موسم ډېر خراب هوا مخالفه ده وإذا غشيهم موج نوچکلا راشی پدی بانی را خور شی پدی بانی موج چپا یا چپی کز زلالی دو ورگد پشانتی دعو اللہ بیادی زاری کہ اللہ تعالی تا مخلصین له الدین خالص کہ ان کی اللہ تعالی درخ پل تابداری بیاتی نور خدایان یری دا والا والا تیری بیا بیاتی دا والا والا یری یہ سخت راشی کنا مسڑی نار سیری پدی افغانستان تا اول اول جمن پر سنتریسی کی لاڑ نو منگم تے نو خبر دسے دے ارسنا زمنگا غامر چے او افغانستان او مولانا عبدالعزیز ما تے نو یاد دے
نموش البندیخ کسا گروپو نو آغا ناسا پا یو دے که مونگا تلو پا دے پا دے ننگرہار کی والا قوا نو آغا دے ناسا پا دا نی دا سورتوی دا مارٹر را شوروش بی نو دا گڑی وڈی چلگی دے نو دا موسرا دا مردانی و مرگرے و کشن مرگرے مونگا آغا وقی کشن رو سمشتا نو آغا وی آغا امیر سے توی امیر سے بردیش سنم دے آغا وی چپ خبر بکو اگر ځان له سي او تر او تر وکنه او ته د داشې چې را پریوز او دا شور شور شکه او دا د جډه زوګي د دې شي سنوم دي نو هغه باندې ځان له تادي وي چپ خبر مې کوه بیا به خاندل وي مالي تاسو کوې د دې چپ ځان له یری مسړی یریږي کنه دعو الله مخلصین له الدین نبی الله تزارے کوي او خالص کوونکی الله بیا ته د ماټر نوم مې یری د ماټر نوم ته بیا صحیح اس بت مت ہوتا نہیں یاد دیا فلما نجاهم الى البر ارکل چمنگ دی اخلاص کڑو وچتا را اخلاص کو دی وچتا فقلار را کوشی د دغن سمندر نغاڑی تراشی نہ فمنهم مقتصد نو زنی پک داسی چاغه پخپل اعتدال باندی اعتدال د اعتدال مطلب دل تصدی د اعتدال مطلب اسلام دی د اسلام په خبره توحید په خبره قائم اله کسن چیل ته اجد کړي وا یا معنا دا دا چې دا پېته دا آل ته ډېری چغې والی په هغه د سمندر کې هدل ته بیا دونه ډېری چغې نه وای خو گزاره کوي بیا هم خدای ته چغې وای خو دونه ډېری چغې نه وای لکه په سمندر کې ته څنګه والی مقتصد آل ته بې واره لګیا او کنه آل ته بې واره چغې والی خو دلته بیا دونه بې واره نه وای خو بیا هم چې چغې وای خدای ته وای نو دا هم اقتصاد دی په هغه اصل حالت خو نه پاتې خو کم از کم دومره یی چې دا خدای نه علاوه بل چاہتا دا مطلب وما یجحد بآیاتنا او انکار نکی زمد آیاتنا الا کل خطار مگر هر غدار خطر اقبح الغدر توی خطار پا معنی دا غدار دیکھو لیکن اقبح الغدر غدر پر خودو توی غدر پر خودو توی غدیر پا عربی جب اکی ڈن توی نو عرب کو ٹول شکی دی نو ڈن بہو دا سے تالاب بہو نہ سڑے بہ پدے لارا لاڑو بل سڑے بہ بیا ڈیر مدہ پس پاگا لارا تن دن بے تپوس کو الگ تو افلان کی گلی تلے بے آؤ جی تلے ہوما یار جی پدے لارا کی ابشتہ کا نشتہ آؤ کہ نا افلان کے علاقے کے ہوگا ڈن ہو نہ چی سڑے بہ بیا داغے پتہ مرا گیا چی اور بہ وچو نہ آگے لے بیا غدیر نم کے خود غدیر ہو ادا غدار دے وہ دھوکہ کئی مکھی وہ اس نشتہ نہ دے وجہ نہ تالاب تا غدیر ہوئی غدیر خم یا غدیر خم خطارن اقبح الغدر انسان چکم د خدای د آیاتونو نه انکار کوي نو دا غدار یوازې نه ای دا په غدارانو کې رټور نه بدترین غداری یو د انسان سره دوکه ده یو د خدای سره دوکه ده نو د خدای پریدي د خدای سره تعلق پریدي او کفور چې حد درجه ناشکر ای و ما یجحد بآیاتنا الا کل خطار کفور ګورا ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور الت صبار شکور او دلت خطار کفور دا مقابله ده دواړو یا ایها الناس اتقوا ربکم ای انسانانو د خپل رب نو یریږئ د خپل رب د سزا نو یریږئ دا خلق و یره خدای پاک نه یره سر ضرورت دی خدای پاک خو سچا سره زیاتې نه کوي ما یره دا مطلب دی چې دا الله تعالی چې څومره شان دی او تعالی چې څومره اهلیت او صلاحیت درکړی دی نو ته په دې ویریږا چې ته د الله تعالی هغه شان او هغه قدر او هغه احترام نشي کولی نه کول غواړی چې نه کول غواړی او نیکې نو په دې ویریږا کنه چې د الله تعالی په ما باندې څومره حق دی دا وری خو زه نه ما دا نه کړو ما خود اللہ تعالیٰ پہ حق کمے وکو یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ اللہ تعالیٰ پہ حق کمے کو ول دین وے رے گڑ خدے دربان حق دیر لوی دین نو دا حق ادا کول نو بیا دا وے چیر بیا وچ نشی ادا کول نو دا احساس کو کنا چ وے رے گ چ خدے پاک ما نہ دے ادا کرے معافی غوالم او د خپل کمزوری اعتراف کوم اتقوا ربکم دخل ربنا او یری گے دسڑ تقوا اختیار کے زڑ خدے ته متوجہ کے د چا د وینا نه بغیر د الله تعالی په اوامر باندې عمل کوي او د نواهی او نزان ساته دا تقوا ده وخشو یوم ان او دا ورزنه مو یری گے لا یجی والد نو ولده چې بدل بنشي ورکول یو پلار د خپل زوی د طرف نه
ولا مولود او نبا بچه هو اجاز ام والده شیعه ده ببدل ورکه انکه ده خپل پلار نرسه شی گوره مخی چه در تویلیو چه ده مور و پلار ده لقمان پا نصیتونو که ده ویلیو کنه پده منز که ادخال الهیو چه ووسین الانسان بی والده ده مور و پلار سکوا خیال کوا نو دلته او دا وجه د مور او پلار دا خیال ساتل پر دنیا کې دي ځکه چې په آخرت کې بیا ملار او پلار د مور خیال نشي بچی د پلار خیال نشي ساتلی او پلار د بچی خیال نشي ساتلی هلته کې به بیا هر یو د بل نه جدایی خو پر دنیا کې دننه و صاحب هما فی الدنیا معروفه دا په دنیا کې داسې وخت دی نو په دې کې پلار له پکار د بچی خیال ساتي او بچی له پکار د پلار خدمت کوي او احترام کوي او ادب کوي د مور او پلار خدمت کوي خود دا چې اره دا تعلق به آخرت کې مینو آخرت کې بګوره نو د دې وجه نه بیا دې بچی ته وایي چې د پلار په غلطه لاره مه ځه ځکه چې دا پلار به دې بیا هلته هی تاله بیا څه درکولی نه شي او پلار ته وایي چې دې بچی دپاره تم ارام او مردارې مه راوړه ځکه دنیا کې خو بوله ته ارامې مردارې راوړې خو هلته کې بیا که ستا په نیکۍ کې څه کمی راغی نو بیا دا بچی ستا په نیکۍ کې دومره تله که دومره چټاکۍ زور نه شي اچولی وایي چې زه به ځان له څه کوم ابه ځان له به خپل غم اختی دا تعلق د دنیا د حدا پورې دی وخشو یوما او یریږی د هغې ورځې د ملاقات نه د هغې ورځې د پیشې نه لا یجزی والد عن ولده چې بدله به نشي ورکولی بچی پلار د خپل بچی نه ولا مولود او نه به بچی هو جاز بدله ورکوونکو والی بدله ورکولو والوی عن والده د خپل پلار طرف نه شیئا معمولی غوندې وم ان وعد الله حق بشك وعد الله تعالى رشتيار چ قیامت برازی فلا تغرنكم الحیات الدنيا نو دوک دین کی تاسو در دا موجوده جوان دا موجوده جوان سړی دوک کای کنا ها جی دا چې دی مارکیټون ته ورشه او دا زرق برق دکانونه او دا ارشه پکې پراته او دا لګیا او دا دنیا لګیا را دا شاپینګ نن سبا یو کلچر جوړ شوی دی یره دی شاپینګ روزانه خلک روان دي شاپینګ لا نو دا هغه حیات الدنیا ده فلا تغرنکم بار دنیا ته لاړ شئ دا بلډنګونه ګوري دا مختلف قسمه زرقونه برقونه ګوري پوه شئ په خبره باندې دا د چا دا دی او هغه دی او دا دنیا تجارتونه دي یاره چې زما په شپېتو ملکونو کې تجارت دی او زما په اتیاو ملکونو کې کاروبار دی او زه پرون فلانکي وطن ته تللی یم او نن فلانکي وطن ته لاړم او پرون چین ته روان وم او نن کوریا ته روان یم نو ته به ورته داسې ګورې نه نه دا مه کوه فلا تغرنکم الحیات الدنیا نو دوکه دینه کې تاسو لره دا موجوده ژوند ولا یغرنکم بالله الغرور او دوکه دینه کې تاسو لره په الله تعالی باندې دوکه کوونکی څوک دی نو شیطان هم دی انسان هم دی حاجی هر هغه څوک چې تا په خدای دوکه کوي مالم دی اولادم دی دوستم دی ملګری هم دی کېدای شي استادم وي کېدای شي دوست مې کېدای شي بچی مې کېدای شي ورور مې کېدای شي ګاونډی مې کېدای شي مال مې څه شی چې تا د خدای له طرف نه د خدای نه غافله کوي نو دا څه شی شو دا غرور دی یو غرور دی که نه غرور نو غرور خو دوکې ته وایي یو د اردو غرور دی او یو د عربۍ غرور دی د عربۍ کې غرور دوکې ته وایي او په پښتو کې او په اردو کې غرور تکبر ته وایي نو څوک چې د عربي او د اردو پته وته نه وي نو بیا به په دې عربۍ ژبه کې واپس هم هغه غرور په تکبر کې استعمالوي یو عالم دی ډېر لوی عالم دی او ما ورسره ښه تعلق هم دی نو هغه یو کتاب لیکلی کتابونه لیکلي دي نو په یو کتاب کې لیکلي عربۍ کې کتاب لیکلی دی چې لا ينبغي الغرور الا لله د هغه په ذهن کې دا ده چې غرور خو تکبر ته وایي تکبر صرف خدای له ښایي او منځ کې په عربۍ ژبه کې غرور تکبر ته نه وایي نو دوکه خدای له ښایي خو دا مطلب شو دا هغه وجه ده چې تا ته ما ویلی وه چې په عربۍ ژبه کې ده کوم الفاظ دي د هغې جدا معنی دي چې اردو ته بیا راشي بې معنی جدایي زما تیسزم په دې موضوع باندې دي ما په 3000 الفاظو باندې په دې ریسرچ کړی 3000 الفاظو باندې نو داسې نه ده چې ته وایې چې ما له اردو راځي او په اردو کې ډېر شی عربي دی نو زه په عربۍ پوهېږم د کمرو نه به ښکته ودانګې د ګڼنګونو نه به پرېوځې ښکته که دا کار دې وکړو ان وعد الله حق بشك الله تعالى وعد رشتيا د چ قیامت برازی فلا تغرنكم الحياه الدنيا دوک دین کی تاسو دا موجوده جوان ولا يغرنكم بالله الغرور او دوک دین کی تاسو په الله تعالی باندې دوک که انکه شیطان انسان مال دنیا عرش ان الله عنده علم الساعه ان وعد الله حق دا الله تعالی وعد رشتیا ده نو بیا یو سوال را پیدا شي یاره دا په مخه ته قیامت برازی او راځي نو دا به کله راځي
نو الله تعالی دا غی خبر جواب کی نو اصل خدا پا دی پینزو سیزونو کی خو اصل دا بنیادی خبر دا اولنی دا چه خلقو با پا دی اعتراض کهو چه تا پا مخ دا قیامت قیامت وی نو کلا برازی نو اللہ تعالی وجه دا واللہ تعالی تا پتا دا نو پیغمبر تا پتا نیشتا جبریل علیہ السلام دا نبی علیہ السلام نو تا پوسو کلا برازی بیسن چه تا تا پتا نیشتا سی ما تم نیشتا دا صرف اللہ تعالی تا پتا دا ور سره دا نور سيزونه وکړل چې قیامت خو ډیره لویه خبره ده خو تا سره نږدې نږدې چې کوم واقعیات کې ردیم تا ته کلي علم نشته اسې جزئي غوندې علم بدرته ای او کلي علم ددیم تا ته نشته نو ته قیامت د تاریخ خبره څنګه کې قیامت خو ډیره لویه مسله ده پر دې کائناتو کې او هغه الله تعالی خپل ځان نه بغیر بل چاته نه ده خودلې خود استاد د ژوند سره نږدې تعلق لرونکي ډیره خبره داسې دي چې دا غیم تا ته پته نشته لکه څه لکه وینزل الغیث الله تعالی باران را ورئی نو باران تو را ولې شي یا تا ته پته ده چې کله به باران کیږي اذا لکه تو ها تاسو ته پته ده سبا له باران کیږي را روان میاش کې په کوم تاریخ باران کیږي نشته چاته پته ها کتل ته وی نه پډر لری زه کې و ده پوښت زه و درېږي په دوربین کې هغه ایران د سمندر نه ها د خلیج فارس نه دی خو ورې زرا رواني نو ته پوښې دا دی خو راځي نو دا چې یو سره یو ماشوم هم ته ودرېږي چې الګه دا بس اخوات روان دی که دی خو روان دی او ته دل تخکه ته ناشي او هغه ماشوم وایي دا بس هغه پلان کې زه روان دی نو ماشوم من ته وایي چې او روان دی خو ګوري وته کنه نو نور به دې کې شي وينزل الغيث والله تعالى باران راوري ويعلم ما في الارحام او الله تعالى ته پته ده چې په دې رحمونو کې د نسدي یوازې نر او ښځه نه په خوا په زمانه کې به هم بعضې داسې تجربې وي چې نر او ښځې بې معلومه ولې چې دا لک دی کې جینۍ ده پوه شي په خبره چې دا خېټه به دې ښی طرف ته ډېره زیاته ورکګوه وي دا ماشومه ده دا جینۍ ده او چې دې بل طرف ته به ورکګوه وي دا لک دی چې په دې ګس طرف به درد راته نو یو خبره به یې کوله چې په دې ښی طرف به درد راته نو بله خبره دا د ښځو تجربې وي په یو زمانه کې او ستا الټراساؤنډ هم نن غلطې خبرې کوي زما یو شاګرد دی دوبۍ کې دوه ځله وې دا چل ما سره وشو وی اولی رات وی چې ستا به ماشوم وي نو ما د جنکو جامې جوړې کړې وې هسپتال ته لاړو وی هغه چې پیدا شو هغه لکو نو ما او ته تاسو راته په الټراساؤنډ کې ویلو چې دا جینې ده بیا چې یاره بس رپورټ خو دغه دی نو نو بیا داسې مه وایه چې داسې علمي کلي ده ته معلوم دی خو دا لکه د مذکر او د مؤنث خبره یوازې نه ده ما فی الارحام په دې رحمونو کې دننه څه دي اول ځل نه چې علوق راشي نو سړي پلار ته پته او نه ښځې ته پته چې دا علوق راغلی دی استقرار حمل شوی دی بیا دا پته ورته نه وي چې دا ماشوم دی نو بیا به دا ماشوم چې پوهېږي لویږي دا به روغي دا به ورانی دا به څنګهوي د خوی به څنګهوي دی به ماله مفیدي د ما د ګریوان ته به لاس راچي که زما خدمت به کوي د دنیا لپاره به مفیدي که نه دنه به څه جوړېږي زه ته ووایه اوسه د الټراساؤنډ والا نه تپوس کوي دنه به ډاکټر جوړېږي که انجینیر دنه به مسلمان جوړېږي که کافر دی به څه کوي دی به د پلار دپاره د مور دپاره نو ما خو عام دی که نه ما خو علم کلي یادوم علم کلي د الله نه بغیر چاته دی ویعلم ما فی الارحام او الله تعالی ته پته ده د ټول هغه څه چې په دې رحمونو کې دننه دي وما تدری نفس ماذا تکسب غدا او چاته پته نشته چې دی به سبا له څه کوي نو ته خو وایه سبا له خو به زه څه کوم زما خو پلان کې دفتر کې ډیوټي ده به کوم که نه نو ما تا ته خو پته نشته چې ته به څه کوې خو ته یو جزي معلومولی شي چې سبا له زه هلته ورشم نو ما دپاره هلته عزت تیار دی که ما دپاره بې عزتي تیاره ده زه به هلته خوشحاله یم که خفه به یم کلاس له زه روان یم خو پر یې کلاس کې چې زه دننه ورشم پر یې کلاس کې به دې وړو ته زه سبق ویم نو ما ته پته نه لګي چې پر یې کلاس کې به زما مزاج زما خوی خبره زه به څنګه د ما د خولې نه به صحیح خبره وځي که خطا به وځي زه به صحیح خبره کوم خو به یو شاګرد داسې روانې شروع کړي چې زه ورته ګډې وډې ویم او دا غیر نبی مسئله جوړ شي دا خو یې نو وما تدري نفس باي ارض تموت او چا ته دا پته نشته دی چې په کومه ځمکه به مري یو سړی دی وسو نو یو سړی چې پروت دی په کټنه د پاسې دو نه دی خو په خپله ورته پته ولګېد چې دا ځای دی خو چې دی ګرځي روان دی نو ده ته څه پته دی زما مرګ کوم ځای دی کله کله یو سړي ته الله تعالی مرګ په یو ځای کې لیکلی او د ده هلته کار پیښ شي احادیثو کې دا خبره راځي جعل له الیها حاجه کله او تعالی تمر نکړې نو الته ولا کار پیخ کینو هیڅ کار نه خو بس خوله پاک ولو کار پیخ کی ویزالت تاسو په حدیثو کې کتلی چې سلیمان علیه السلام په دربار کې ناشتو نو ملک الموت راغې نو سړی ته داسې قتل نو سړی وې یرید چې وې یرید ملک الموت په څه شکل کې خدا سړی ته وې یرید
چې او یاری د سليمان علیه السلام ته وی چې ماته د هوا ته حکم وکړه چې ما هندوستان ته ولي نو هغه وی هندوستان ته نو هغه ملک الموت نبی سليمان علیه السلام ته پوښتنه وکړه تا دا سړی ولې و یاره و هغه وی ما د ته په ناشنا ناشنا کتل چې یو سات رستو ماته خدای پاک وی چې دونه وخت پس د دنه سا په هندوستان کې والا او چې مې سړی کتل کته دلته ناشو نو وی ښه ښه استاد ته ورسوه ده وی چې مالته بوځه نو دی په دې خیال کې لاړې ملک الموت نه به خلاص شم هغه وی ښه مال هلته ورسېد وما تدري نفس نو چاته دا پته نشته به اي ارض تموت چې په کوم ځای کې بمري ان الله عليم خبير بشك الله تعالى عالم او خبردار دي پار سبحانه علم كلي الله تعالى ته دي بسم الله الرحمن الرحيم سوره السجده په دې کې سجده راغلي ده د دې سوره زمانہ هغه زمانہ ده چې کله نبی عليه الصلاه والسلام خلکو ته دعوت پیش کو خو هغه شدت په مخالفت کې دومره نه و چې خلکو د پیغمبر د مرګ منصوبې جوړې کړې وې یا د صحابه د مرګ منصوبې جوړې کړې وې نو مقابله روانه ده خبرې هم هغه د توحید او د رسالت او د آخرت هغه خبرې روانې دي او هغه سوال جواب هم روان دی او قرآن په اشارو اشارو کې د دین د غلبې خبر هم په دې صورت کې کوي چې په دې دنیا ولا دین یو ځل غالب کیږم خو هغه شدت لا د مخالفینو له طرف نه دی راغلی او سجده ده په دې کې نو ځکه ورته سورې السجده وایي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم خالص په امداد د نوم د الله چې ډېر زیات مهربان او همیشه مهربان دی الرحمن ډېر زیات مهربان دی الرحیم همیشه مهربان دی همیشواله دا په جنت کې او ډېرواله په دې دنیا کې دی الف لام میم تنزیل الکتاب ادارا لیگل شوی کتاب دے لارے بفی پدی کے شک نشتا من رب العالمین جدا در رب العالمین دے طرف نہ دے پدی کے شک نشتا اس دا شک پکی ولی نشتا شک خو پکی خلق کئی وی دا شک دے پدی مزغو کے دے پدی کے نشتا دلتا سو وجہ ندا که دی کې د سوچ کړی وی نو دی کې د شک د کولو سو وجہ نه وه خو د ده خپل دماغو کې سروانی دی نو ځکه دی د شک شک خبرې کوي د شک منشا دلته نه ده د شک منشا د ده په مزغو کې ده ام یقولون افتراه ولدا خلق وی چې دی پیغمبر دا قران د ځانه جوړ کړو بل دا سینه ده هو الحق من ربک دا حق دی استاد رب د طرف نه او څه د پاره راغلی د تون د رقوما د پاره چې ته ویری هغه خلق ما اتاهم من نذیر من قبلک چې نه دی راغلی دی ته یرهونکه نه دی راغلی دی ته یرهونکه من قبلک استانه مخکې لعلهم یهتدون دی د پاره چې دا خلق لار بیا مومي نه یرهونکه خو راغلی دی نسنگ قرآن وی جما آتا ہم من نذیر مطلب ادارہ جو ڈیر روی زمانہ وشوا علی فترت من الرسل دور ڈیر زیاد تیر شو تقریبا دو زر کال اخوا وشا دا حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نہ بعد پہ عربو کی پیغمبر نہ دیر آگل اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام ابراہیم علیہ السلام او صالح علیہ السلام او ہود علیہ السلام پہ عربو کی راغلی خواہ خود ابراہیم علیہ السلام نہ ڈیر مخی اخوا زمانے قبل تاریخ چی وطوی اخو پاغی کی شعیب علیہ الصلوۃ والسلام د ابراہیم علیہ السلام په اولاد کې ده خود شعیب علیہ الصلوۃ والسلام دراتلو اوم د نبی علیہ السلام او د شعیب علیہ السلام په زمانہ کې تقریبا 2000 کال خو شا فرق ده په دې زمانہ کې دنه پیغمبر نه راغله په عربو کې البته نیکان صالحان خلق وو داسې خلق وو چې هغه اصحاب د فطرت سلیمه وو د خپل سلیم فطرت په بنیاد باندې خلکو ته وی چې توحید خپل کې د الله تعالی عبادت کوي بندگی کوي بت پرستی م کوي د الله نه علاوه د بل چا په نوم ذبح م کوي د الله نه علاوه بل چا ته آوازونه م کوي دا شی قسم خبرې به خلکو کولې او دا بشمیره خلکو بشمیره خلک مختلف ځایونو کې به داسې خلکو حاجی زید ابن عمرو ابن نفیل مشهور سړی دی دا عبد الله ابن جحش داسې دا ورقه بن نوفل دا قسم خلق و ردیت یو درزن زیاد خلق تشمار لیشی چه دا اصحاب دا فطرت سلیمه و زید ابن عمر ابن نفیل دا چی کمو دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ترکی دا خبر بانی پوش بی دا سعید ابن زید چه دا بعشرہ و مبشرہ و کرے دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ترزوی دے و او خیم دے ایک شو پاگا بانی خور واده دا چه ده ورکره تلی ده و آغای کرا قرآن دوسته که ده ده پلار چه و زیده نو آغا بدا خبره که ولد آغا آغا شیرون نقل شوی ده عربا واحدا ام الف ربی ادین و ازا تقسمت الامور چه دار چه اخپل اختیار شنو ده یو رب بندگی بکوم که دیر ربونو بندگی بکوم آجی ترکت اللات والعزا جمیعا لات و عزا می طول پری خود دی کذالک یفعل الرجل البصیر چه ده چه اقلی اغمداسی کئی
ولا هبولن ادين وكان ربا ده هبول بادشاہ خدایم نمنم داغه بندگیم نکوم او حالن گدت خلق رب وی لنا فی الدهر اذ حلم یسیرو چکل ده چا عقل کمو او سوچ نو خلق باغه رب وی زو رب نو ترکت اللات والعزا جميعا لات او عزا میټول پر خو دی نو دا دلت بخلقو د دې د دې په مخ کې بخلقو دا لبیک لا شریک لک الا شریکن به دې به ګور دا مو وای کنه دا مو وای دا غلط کار کوي تاسو کنه چا به الله په بغیر د بل چا د لات او د منات په نوم باندې ذبح کوله دا به ګور دا مکه وای دا خدای روح به کې الله تعالی چول دې دا تاسو کوي تاسو چا چې بوله دعوت ورکو وی چې زمون کر ډوډۍ وخره نو د به توې چې نه نو ډوډۍ خو بخورما خو ته چې ساروی لاله نو چا په نوم به لاله نکود الله په نوم لاله خو بیا خورم او کو الله نه بغیر د بل چا په نوم لاله بیا نه خورم نو خلکو براگیر کو او دی مکینه خلکو والے دی وشته دی شړلې لري دی مکینه ویرا ته څه خبرې کې ګړې وړې وې دا چې خلک به وو پیغمبران نه وو فطرت سلیم الا من جاء بقلب سلیم دا قلب سلیم ولا خلکو دا چې ورقه بیر نه وفلو دا چې نور خلکو ما آتاهم من نذير من قبل کچن دیرا غلے دیتا یو یرا ان کے ستا نمخ کی مطلب دا جی دیر زمانہ دیر زمانہ اللہ الذی خلق السماوات والارض اللہ تعالی اغذات دے اللہ تعالی اغخدے دے چی پیدا کری دے اسمانو نوزمکہ وما بینہما او سچی پدے منس کری فی ستت ایام پشپگو زمانو کے پشپگو دورونو کے ذکر دے اسمکہ و اسمان پیدا کرو خو نور اس پو میں نو کنا جی نو نور دا نور دا حرکت دا وجن او دا اسمکہ دا حرکت او دا دی تناسب دا وجن اس پیدا کی گی دا وقت پیدا کی گی نو چی دا وون نو وقت کم سے دا وقت نو نو کنا دا وقت نو خوال را پیدا جو دا نظام روان شو نو دا ایام نو مراد دا غیام ندے اصل کی یوم ستوی نو دا یوم دری معنی دی یوم دور تا وی لکه دلتا دے مطلب دور دے یو زمانہ قیامت تم یوم ویلے شویلے نو قیامت بدا سی ورس خونے لکر دی دے چوبیس گھنٹے خوب بری چشپا بم پکی و سارا و مسپخین بم پکی دا سی خوب بری نو یوم دور تا وی یوم شرعی ورز تم وی لکه دا روجہ چی پکی منگا نیسو چی سبارا وخی جی نو دا غین وارا دا ماخاما پوری دیتا دا شرعی یوم دے یو لغوی یوم دے پا لغت کے ورس ستا ہوئی چھے نور روخی جنو بس ہوئی نرسو چھے نور نی راختا لے ملوی چھ پدا ہوئی دا نور دا راختونا دا نور دا پریوتو پوری دا عرفی یوم دے لغوی یوم دے دا سبا دا خطونا والا دا نور دا پریوتو پوری دا شرعی یوم دے ٹک شو بکا او یو یوم دا دے دام لغوی یوم دے دور فی ستت ایام پشپگو دوارونو کے پشپگو زمانو کے ثم استوى على العرش بیا برابر دے پا عرش سنگ دے اللہ تعالی شان دے استوى على العرش پا عرش بانے برابر دے نگورا استوى بوے دا استوى او دا استولا فرق دے پتے تے استولا پا معنی کی ویلے شی خو استوى خپل معنی دا اصل پا دے قسم الفاظو کی دا یہودا سی لفظ دے کنا چھے پدے کی دا دنیا ڈیر بل بل طرف تتلی دا اصولا خبر دا دا چھے دا الفاظ چکم دی یو خدا الفاظ دا انسانانو پا خپل منز کی دا تعلق دا پار دی دا قرآن چھم پا کمو لغت کی خبر کی خدا دا انسانانو لغت دے کنا دا جوڑ شوے رے دا انسانانو پا خپل منز کی دا پویولو دا پارا یا دا اظہار ما فی الضمیر دا پارا دا دا دی دا پارا ندے جوڑ شوے چھے دا غیبو چکم معاملات دی چی آغا پہ کی خلقو دے زکر چی آغا دا خلقو زیر بحث ندی نو یو دا چی دا دے آیتونونا چی کم پا دے کم الفاظ دی دے مالفاظ و معنی با دا سی نکے چی دینا مطلب آغا مطلب والی چی کم ستا پہ ذہن کے دے لکا استوا معنی دا چی سڑے کینی نو سنگ کینی پا ممبر سڑے سنگ کینی پا کرسے سنگ کینی پا کٹ کے سنگ کینی پا زمکہ سنگ کینی نو دا سی کیناستل خود دینا مراد ندی زکر دا سی کیناستل ستا پہ ذہن کی ولی دی ذکر یہ تو چھے انسان تا گوری رو اغداشی کینی وہ دے انسان ہے وہ دے خدای پا منز کے خدای لوے فرق دے خدای خالق دے و مالک دے رب دے و انسان مخلوق دے نو تا غائب یا نلی دلے شوے پا آغا چاہ مقیاس کے وچے کم تالی دلے دے قیاس الغائب علی الشاہد باطل یو مطلب دا شو دویم مطلب دا دے چھے استوا علی العرش اللہ تعالیٰ پا عرش مانے برابر دے نو دا دی استوا کیفیت من گورا دا اللہ تعالیٰ چکم صفات دی دا اگر صفاتو کی یو صفت یو قسم صفات دا سی دی دا صفاتو غلیر مفاہیم دی
صفات مطلب سره دا الله تعالی مون تخپل تعارف په صفات ولي کوي نو په دې کې یو وجه دا ده نور په ډېری وجوهات دي یو وجه په کې دا ده چې الله تعالی مون ته دا خی چې تاسو د الله تعالی عظمت او لوی په دماغ کې صرف دومره خبر استازین دي کینی چې الله تعالی ډېر لوی دی د الله تعالی شان ډېر زیات اوچت دی دا نه چې ستا په دماغ کې هر خبره راشي ستا دماغ کې هر خبره نه راشي د استواء علی العرش خبره ستا په دماغ ولی ځکه چې عرش مخلوق دی عرش مخلوق دی یو وخت داسې و چې عرش نه و او د استواء دا مطلب دی چې لکه ته وایې چې یو انسان په بل د یو څیز دپاره څنګه په کرسۍ باندې څنګه کینی نو ګوره قرآن دا عرش خبره هم کوي او قرآن د کرسۍ خبره هم کوي تاسو په خبره پوهیږئ که نه قرآن د عرش خبره هم کوي او قرآن د کرسۍ خبره هم کوي نو آیا دا وایي چې په کرسۍ باندې ناست دی که کرسۍ نه ده په کرسۍ باندې استوا شته که نشته دا ځکه تاسو ته ویم دا ما د یو صاحب سره بحث کوو که نه نو بیا هغه نه مې دا تپوسونه وکړو هغه د استوا عرش ماندم دا مطلب کوي ولی څنګه چې دا کومو خلکو ته منسوبه ده امام ابن تیمیه رحمه الله هم په دې کې بعضې داسې خبرې کړې دي دا مناسب نه دي امام ابن تیمیه ډېر لوی سړی دی خو صفات چې کوم دي دا صفات دا د غیبو سره تعلق ساتي کله زه تانه تپوس کوم چې د الله تعالی عرش هم دی او د الله تعالی کرسۍ هم ده وسع کرسیه السماوات والارض نو استوا علی العرش دی خو که زه داسې ویم چې استوا علی الکرسی نو دا به ټکي کې غلط وي نو بیا د کرسی څه معنا شو کرسی خو هم د کېناستو دپاره څنګه چې عرش د کېناستو دپاره دی دې معنا دا ده چې په دې موږ نه پوهیږو چې نه پوهیږو نو دومره به وایو چې استوا علی العرش الله تعالی په عرش باندې مستوي دی برابر دی اوس څنګه دی خو د کیفیت موږ ته پته نشته بس زموږ په دې عقیده ده چې الله تعالی چې په دې کوم مراد دی دا ټیک دی بس اخوا پکې مونږ زموږ عقل پکې زموږ عقل دومره دی نه چې مونږ په دې خبره پوه شو دا مطلب شو ها دا خبره ده چې الله تعالی ته د علو نسبت کوا د علو د براوالي نسبت کوا دا ټیک ده د براوالي نسبت الله تعالی ته کوا ځکه چې الله تعالی العلی الکبیر دی نو ته دا ویلې چې الله تعالی العلی الکبیر دی ها جی هغه ماشوم راغلی و نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یو واقعیا وه سړی وله سپیړه ورکړې وه نبی علیہ السلام یې دا مال راوله چې راوله نو هغې نه تپوس کړو وایي این الله الله تعالی کوم دی نو هغې داسې کړو نو الله تعالی ته د علو نسبت کوه خدا مطلب یې نه دی چې الله تعالی په یو ځای کې محدود دی اوس قرآن بل ځای کې وی وهو معکم اینما کنتم چې تاسو کوم ځای کې یې نو الله تعالی درسره دی نو ته چې تعویل کې نو په هغې کې تعویل کې وای په دې کې تعویل نه کوم نو آیت خو هغه هم دی او آیت دا هم دی نو وای په یو کې هم تعویل نه کوم هو معکم هم منم خو په مطلب یې پوره نه پوهیږم په دې پوهیږم چې زما نه خبر دی په دې پوهیږم چې زما ته درک نه ډېر زیات نږدې دی په دې پوهیږم چې بصیر دی علیم بذات الصدور دی په دې پوهیم او په دې مې عقیده ده خو د وهو معکم اصل معنی څه ده او د استوا علی العرش څه معنی ده وفي السماء إله وفي الأرض إله وهو الله في السماوات وفي الأرض نو دې سمعنا دا بس دا په خپل ځای مدغه شانې هم دا سی وایا چې دا څنګه دي ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع نشته ستاسو لپاره سوا د الله تعالی نه من ولي سوک دوس ولا شفيع او نه سفارشي کله یا دوست پکاریږي او کله سفارشي پکاریږي نو دا نشته د الله تعالی په دربار کې نه څوک داسې دوستي چلیږي او نه داسې بې اختیار سفارش چلیږي سفارش هم د الله تعالی په اجازه دي افلا تذکرون آیا تاسو نصیحت نه قبلوئ یدبر الامر من السماء الى الارض الله تعالی انتظام کوي د خپل حکم د خپل احکامو یا د دې کائناتو انتظامو یدبر الامر انتظام د کائناتو کوي الله تعالی من السماء الى الارض د اسمان نه د ځمکې پورې د بره نه د ښکته پورې دا ټول انتظامات الله تعالی په خپله کوي ثم يعرج الیه بیا خیجي الله تعالی ته خبر او رپورټ او روداد د دې احکاماتو فی یوم په هغه ورځ کې کار مقداره الف سنه مما تعدون چې د هغې مقدار او مسافت او اوږدوالی زر کاله دی هغه زر کاله چې تاسو کوم زر کاله شمارئ مطلب یې دا دی چې د الله تعالی سره یوه ورځ او ستاسو سره زر کاله د دې آیت څه مطلب دی د دې آیت صحیح مطلب خدا دی چې عبدالله ابن عباس څنګه ویلی دی رضی الله عنهما هغه وایي چې دا دوه ورځې دي الله تعالی په دې قرآن کې ذکر کړی دي یوې ورځې ته یې زر کاله ده او بلې ته یې 500 زره کاله ده ثم یعرج الیه فی یوم
كان مقداره 50,000 سنة. هاجي نبنزوز زركالين بيلدا وزركالين بيلدا ده دو ورزي دي بس بدي مون نبوي أو شيء خبر أمدارة جم بين نبوي. باتشو بل تأويل ونتأويلون أدوجي. يو تأويل داده چ اللہ تعالی د زر زر کال منسوبه ملائک تعالی کوي د زر زر کال منسوبه ملائک تعالی کوي چې دا د 1000 سال منسوبه ده د مطابق به دا 1000 سال پس مکه کی تیریږي. یو مطلب دا شو. دوی مطلب دا ده چې اصل مطلب په دوی چې دا خلق وای چې تا چې وی چې دا قیامت برازي او راځي نو دا به کله راځي تا خو ډیره ورځي وي نو الله تعالی وای دا غو ورځم نه ده تیر شوی راته چې ما وی چې قیامت برازي ځکه چې ستا ورځ او زما په ورځ کې فرق دی. زما ورځ زر کاله ده او ستا ورځ دغه دی راته وته څنګه ورځ وي نو دا خو لا یو ورځ نه ده شوی ته ماته وی چې کله به راځي خو ماته وی چې راځي به کنه. یو خبره تاته ما بل ورځم کړی وه هغه څه ده هغه دا ده چې په دې موجوده دنیا کې چې دا څومره کائنات دي او په دې کې دا کومې سیارې دي نو زموږ په دې ځمکه کې ورځ او شپه دور چې بدلیږي په 24 گھنٹے کې بدلیږي. داسې سیارې دي چې په هغې کې بدلیږي نو هغې کې 800 گھنٹے لګي. داسې سیارې دي چې هغې کې د 5000 نه زیاتې گھنٹے لګي. اوس الله تعالی په کم حساب باندې دا وایي نو دا موږ ته پته نه لګي ځکه چې دا خو د دې آسمان نه ښکته داسې سیارې دي چې په هغې کې ها شپا ورځ حساب د 5000 گھنٹو نه زیات دی نو چې د دې اسمان نه برس دي په هغې کې د دې شپې ورځې دا حساب چې دی هغه به 100 گھنٹې نو دا الله تعالی نه بغیر بل چاته علم نشته. نو دا خبره صحیح ده چې عبدالله ابن عباس کمه کړې ده چې دا 2 ورځې دي او د دې په حقیقت سوا د الله نه بل څوک نه پوهېږي. او بظاهر دا معلومیږي چې خلکو ته وایي چې جلدي مه کوئ ډېر زیاتې تادي مه کوئ. تاسو ته ما وایي چې قیامت به راځي نو د الله تعالی ورځ ډېره اوږده ده ته ورته زر کاله وایي خو خدای ورته ورځ وایي. مولانا شاه عبدالعزیز رحمه الله متعلق یو قصه راځي حاجی اسد په یوولو د پاره. شاه عبدالعزیز رحمه الله تاسو پیژنئ مشهور شاه صاحب دایره خبره شه داغه داسې زوی دی چې واقع دا ده چې هغه له یو کس راغی او په ډهلي کې و وله یو کس راغی خپله قصه ورته وکړه. هغه قصه مختصره داسې ده چې ما یو زنانه له پیسې قرض ورکړی وي بیا هغه ډېره ښه زنانه وه ډېره پاکه ښځه وه هغې ماله څه وخت پس هغه پیسې واپس راکړې او په دویمه یا په درېمه ورځ باندې یا په هغه ورځ باندې خو به لږ وخت هغه ښځه مړه شو زه جنازې له لاړم. بیا مې سوچ وکړ دا خو ډېره پاکه ښځه وه نو زه د هغې په قبر کې مې هم کار شروع کړو نو په قبر کې زمانه هغه بټوه پرېوته چې کور ته رالم سوچ مې وکړو چې پیسې څه شوې پیسې خو ما سره په جیب کې وي او هو دا خو په قبر کې چې ما کار کوو نو په قبر کې رانه پرېوتې نو زه لاړم هغه قبر ته او هغه مې وکنسته یوازې تکړه سړی د شپې ورلم او قبر ته مې خبرې وکنستلې او چې خپله بټوه ترې راوالم بټوه خو رانه په ځای پاتې شوه خو چې قبر ته کې منستل وکړو چې قبر ته به ننوتم قبر خو کلاو ځای دی لویه دنیا ده پکې چې ګورم نو لرې پورې هر څه ښکاري نو لویه دنیا ده رڼا ده. بس هغه طرف ته روان شوم دې قبلې طرف ته چې دې قبلې طرف ته روان شوم تلم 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 لر نه یو چمن مې ولیدو یو بنگله مې ولیده او ډېر مزیدار ځای دی. بس ورلم به هغه بنگله ورننوتم چې به بنگله ورننوتم هغه ځینه هغه زنانه راووته کومه ښځه چې ما کتله دې دنیا کې ما کتله ډېرې ښایسته جامې اغوستې وې او ډېره زیاته په ښایسته حالت کې وه چې راووته وې ما ته یې چې وکتل ما ته وې چې ته دلته سکې وې ما وې چې زه خو رالم دلته هغه پیسې رانه په قبر کې دغه شوې او ته په کې هلته نه وې نو ما چې مې کتل داسې کلاو ځای و را روان شو وې راته وې چې تخته واپس ځه دا خو زما ځای دی چې چا ولیدې نو کار دې خراب دی دلته بې اجازه ته څنګه راغلی وې دا هغه ځینه مې خپې راسپکې کړې واپس رالم چې را واپس رالم دې خبر نه چې راووتم دا خبر هم رانه ګډ وډ شو چې دې سره سې چلو کومه خو سې چل ول مې وکړو قبر مې برابر کړو چې رالم اوس د خپل کلي کور کوڅې لار ده چا نه خطا کېږي چې لاړم نه کلی شته نه کوڅه شته هر څه بدل بدل دي. شپه خو پسې طریقه تېره شوه سهار د یو نه تپوس کوم چې دلته خو کلی او زمونږ فلان کې خلک راته وایي چې ته څه وې ته د کوم ځای راغلی ته وګړې وړې وې آخر چې معلومات مې کول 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 ما ته وې چې اته د کومې زمانې خبرې کې هغه زمانه 350 کاله مخکې وه. یاره جی ما خو په دغه وخت کې خو 10 منټه هم نه دي تیر کړي د قبه د دننه نه وته ما بیا تر ووته ما خو 10 منټه هم نه دي تیر کړي او خلک راته وایي چې خو 350 کاله مخکینه زمانه وه نه مې بچی شته نه مې کلی شته نه مې څوک پیژني زه څه وکړم.
نو حالت میں خلق تو ہوئی جو اس نو خلق رہتا ہوئی جو پہ دلی کی اوغٹ مولی سیب دے شاہ عبدالعزیز سیب لا شاہ برت اللہ روخی نو بے مال را گئے نو بے ماں ہوتے ستا تسلا روخی مخوز دا مدینی منوری تا دنیا کی دے سم سوک نشتا خوز دا مدینی منوری تا دا بس ذکر کوا خدا یا دوا و درود وایا بس حالتا پہ مرشے خبر بخط مرشے نو دا و ان یوما عند ربک کا الف سنة مما تعدون التا لس منٹا تیر کرلا و دلتا دریس و کالا تیر شو نو دا غدا منٹا و ردیز دریس و کالا سل کالا او سو خدای خبر دو دری منٹا بے تیر کریو که منو لس منٹا بے تیر کریو که منو تیر کریو نو دا دورونا چی دی پا دا دا اللہ نا بغیر بل سوک چاہتا پتنی لگی چی اللہ تعالی پا کمی صاحب بانی داوی چی کا الف سنة مما تعدون دا دورونا دا پا طول دنیا کی یو شانتی وقت ندے اس کو خلق دا موجود از مکی دن نوخ و از مکی نبرا وقت کی دیر بے فرق دے دا وی کنا پا دے معنی خسینس خبر ہے کئی کنا از مکی ندن نوخ بلکل بدل لے از مکی نبار وقت بلکل بدل لے دوالا با منز کی دیر گنٹو گنٹو فرق دے خجی ذالک عالم الغیب والشہادتی دا اللہ چدا کارون کئی دا عالم دے پا پٹو خبر و پخکارا پٹی مطلب دا جد انسانان انہوں پٹی دی العزیز و غالب دے الرحیم مہربان دے اللذی احسن کل شین اغزات دے چی احسن کل شین خلقہو چی محکم کڑے دے اور دیر خی جوڑ کڑے دے ارسے چی پیدا کڑے دے گور دورانا اولو دا پارے پیدا کڑے دے خو دیر خی جوڑ کڑے دا دنیا دروانا اولو دا پارا جوڑا کڑے دا خور دی دنیا دے ٹول سسٹم تا گورا کنا دے ورد تاو شپی تاو موسمون تاو بہار تاو سپرلی تاو بارانون تاو شنکو تاو زوانے تاو خوراکون تا او آر یوشی تا گورا سلے وی دا بلکل روانی گی نبا او حالکی دے دروانا اولو دا پارا جو کرے دے و انا لجائرون ما علیہا سعید انجروزا دا بایو چٹی المیدان جوڑو نوچہ دروانا اولو دا پارا کم شے جوڑ کرے دے و غدونا مزیدار دے نوچہ دا ہمیشہ پاتے کی دو دا پارا کم شے جوڑ کرے دے نا بسونا مزیداری الذي احسن كل شيء خلقه اغزات دے چڑیر خیستا اور دیر مزیدار اور دیر کلکی جوڑ کو اغشے چھ دے پیدا کو و بدا خلق الانسان من توین او شروع کر دا پیدایش دے انسان دا خٹنا سمن جعل نسلہ بے اگر دا دا نسل او دا دا سلسلہ من سلالت دا خلاصینا من مائم مہین دا غصب کوبونا خلاص مانا دا دا چھ دا دا دیر خوراکونو خلاص دا یا خلاص مانا دا چھ پا دے کی دم رس پرمز دی پر کروڑونو چھ پا گئے ار یو کی دا بچی دا پیدا کی دو صلاحیت شتا خدا بچے ار یو یا دا دو اس پرمونو نجوڑی یا یو شنو یا ماشوم کل یو ماشوم چھ کل دوشی اکثریت خو یو نو دا سلالہ شوا دا اگر طول اٹولی اوبا پا گئے کی نا کارامد کی گی خو پا گئے کی صرف یو سپرم پا کی کارامد شی نو اگر سلالہ شوا کل دا ثم سواہو بی اللہ تعالی دے برابر کو ونفخ فیہ من روحی او پوی کو پدکی خپل روحا نو اگر جبری اگر عیسیٰ علیہ السلام دے چویلی جدا دا ما روح دے نو دے مانا دارا چی عیسائیان ویدا دے خدا پاک سر پا خدایی کی شریک شو زکا چی روح من ہوئی ویلی دی نو دا پار انسان کی خپل روح چول لے خپل روح مانا دارا چی انسانی روح بورا حیات خوبا کی دمخ کی نو اچھا کم بائیولوجیکلی لائف چی تو تاوے گا بائیولوجیکلی لائف خو پائی کہ نمخ کی نا ہو اسپرم جو اندے ہو پائی کہ حیات ہو خو روح پا کی نا ہو روح پا کی بیا رست واچو اس چی روح پا کی واچو نو وجعل لکم السمع بیتاسو دا پارا پیدا کہ وہ گناہ والابسوارا اس ترگی والافعدہ اس رنہ بورا دے انداز تا سوچ کے وہی کنا چی لا روح پا کی نا وچو لے نو غائب سی غوا جعل نسلہ من سلالت ثم سواه ونفخ فيه نو چی روحی پکی پکو نو وجعل لکم دینا پتہ ہو لگی دا چی دا مخاطب چی دے دا جسم دا وجود ندے دا چی کم حیوانی وجود دے کنا دا مخاطب ندے دا چی دا خورو نجوڑ دے و خورو لبزی اگا ایگو چی ہوتا توے ایگو اگا انا پا حبرہ پانے پوچھے چی زو تا دا زو تا ستا ہوئی نو زاو تا دا دی سترگو تا نوی دی مخ تا نوی دی لاس تا نوی دی خپی تا نوی که دا نیم دا زاو تا بایی نو دغی تا وی چی نفع جعل لکم نو مخاطب پا دی لکم پا دی انتا پا انا پا دی معنی اغا انسانیت دی اغا روح دی خوشی پا خبر بانده کنا زکا دا فرق پا کرا غی و جعل لکم السماع او تالے دا غوگونا درکڑا مطلب دا غوگونا تنے دا غوگونا تنے غوگونا ستا دی دا بسر ستا دے دا فؤاد ستا دے
نو تسوخي تا اناي فانا انتصر چ مخاطب متكلم دتا غي اغه نفنا کی اخو ملائک وڑی رستو خبر راضی وجعل لكم السمع والابصار والافئده قليلا ما تشكرون تاسو ډیر لک شکر ادا کوئ وقالوا او دی وای د دې باوجود سوچنه کوي اعتراض کوي ایذا ضللنا في الارض چې کله مونږ ورک شو پزمکه کې ائنا لفي خلق جديد مونږ آیا مونږ به دوباره په نوې پیدایش کې پیدا کیږو بل هم بلقاء ربهم کافرون بلکې دې ملاقات در په نه انکاریان دي قل ورتوا يتوفاكم ملك الموت الذي وجنب تاسو پورا بالي تاسو اغا ملك الموت د مرګ اغا ملائک الذي بكر بكم چې پتاسو مقرر ده ثم الى ربكم ترجعون بیا به تخپل رب طرف ته تاسو واپس کیږي ګوره دې کې واغه خبر او کړه تاسو پوه شوئ کنه وقالوا دي وي اذا ظللنا في الارض چې مونږ پزمکه کې ورښ وای ته نو ورکیږي ستاد باڑی به ورکیږي تا دا جسم به ورکیږي او ته يتوفاكم ملك الموت تاخو براوالي تاخو ببربوزي تاب ببربوزي تبا التم محفوظي بيا بستادا باري دوباره په یو بل پیدائش الله تعالی را پیدا کی پدی الله تعالی قدرت لري زکه جدا چې د کوم اجزاو نه جوړ ده بیرته هغه اجزاو له لاړه دا زمکه نه جوړه وا زمکه له بیرته لاړه دې زمکه نه بیرته جوړي او ته تسي نو ته دغه باري نه ته دا مه وایه چې زه ورکیږم په ځمکه کې ته نه ورکیږې ته خو یتوفاکم ملک الموت چې ملک الموت دې راوالي ته خو هلته امانت یې ته خو به هلته یې ستا دا باډي به ورکه شي په ځمکه کې نو الله تعالی به د قیامت په ورځ باندې تعالی همدغه باډي په یو بل شه د باډي به همدغه یي خو نیچر به یې بدلي دې نیچر به بدل کړي جهنم کې هم نیچر بدل لی دی انسان دا نیچر نه دی دا فطري قوانین نه دي دا د فزیکس او دا د بایولوژي دا نظام به هلته نه وي لکه دا نن چې دلته دی هلته به بل نظام وي بیا خجی تاسو په دې آیت ورسېدئ که نه اذا ضللنا فی الارض ائنا لفی خلق جدید بل هم بلقاء ربهم کافرون داسې نه ده چې کینې دا خبره دي داسې کوي دا اصل کې د خدای ملاقات مني نه یعنی مطلب دا دی چې دا باس بعد الموت دا دومره لري نه دی چې کنه د پدې مزغو کې ناراضي خدای د خدای سره ملاوېدل غواړي نه دا خبره ده په ځین کې ځکه ناراضي چې دی وایي چې مزې مې دلته کولې او چاره نه تپوس نه کولې چې ته چې خدای مخې له بزي نو دا خبره بد شي نو دا دی وایي نه په هغه بل خبره به سوچ نه کوي ولو ترى اذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم او كجرت تفين چې کله مجرمان با کته سرونه نیولې د خپل رب په مخ کې او ربنا د سبا وای چې اې دم غربا ابصرنا ارسم ولید او سمینا و موریدا اتا جرا تسویل او بس په خپل سترګو مولید د دوزخ هم شتاو جنت هم شتاو د ارس شتاو حساب کتاب هم شتاو باس بعد الموت هم شتا فرجعنا نمون واپس کینا مل غیر الذي كنا نعمل فرجعنا نعمل صالحا من واپس کی چم غکار نو کو انا موقنون وزم یقین راغه ها طول مرم په دنیا کې یقین یقین زوتا هو سمیل دلته یقین راغه ها انا موقنون زمون وس یقین راغه اوس بر دې یقین نه راځي مجال هلته بیا ورشي بیا یقین برابر شي نو الله تعالی ورته وای جنا دا سن دا د یقین د پاره مې دا دلته نه راوسته دلته مې سزا ده په او یقین مخین د پاره په دنیا کې ته پیدا وي او کته وای جنا دا خودل د دې د پاره شوی چې یقین دی راشي نو بیا هم مې په دنیا کې د تم داسې پیدا کړې وای چې تبا څنګه مې انسان پیدا کړې هم داسې مې مؤمن پیدا کړې نو بیا خو بسمایش نه وای سر نه ذکر وای چې ولو شئنا لآتینا کل نفس هداها که مونږ غوښتې نه مونږ به ورکړې وای هر انسان ته دغه هدایت ولیکن حق القول مني لیکن ثابت شوې ده وینا د ما طرف نه لأملأن جهنم ذبح دکوم دوزخ ذبح خامخا سوکی په سوکی کوم دا دوزخ لأملأن جهنم املأن سوکی په سوکی به کوم دا دوزخ من الجنت والناس اجمعین د پوریان پیریان او د انسانانو ټولونه نو ټول به ولبوزی ټول انسانانو بیریان به جهنم لبوزی نا قران چې بل ځای کې وایي چې شیطان ورته وي چې زه به دا والم او زه به دا وکم او زه به دا وکم نو الله تعالی ورته وي چې لأملأن جهنم منک و ممن تبعک منهم اجمعین نو دا اجمعین هغه دي چې من تبعک شیطان چې ستا په لار روان نو هغه به ټول وربوځم بیا یو آیت بل آیت تفسیر دی فذوقوا بما نسيتم اسکه پا
پدی ولا جتا سو ير کڑی لقاء یومکم ھذا ملاقات دور دی دادی انا نسیناکم مغم تا سو ير کڑے اللہ نہ ير نہیں خود ير پر نتیجہ کہ پرے خود لی زدم پرے دم دا زدل تو سے گدل تا وایا وضو کہ پرے خود دیکھو کہ ير دیکھو بیا بے دا کاپیرا کو پر بھی ير وین نہ بیا بے ول سزا سن گور کول نہ يري انا نسیناکم مغم تا سو پریدو وذوقوا پر دوزخ پریدو وذوقوا عذاب الخلد او سکه عذاب دا میشوالی بما کنتم تعملون استاسو دا ملون پوجا انما یومن بیاتن الذین اذا ذکروا بها بشک ایمان راوڑی دم پایاتن بانی کسان چکر دی تنسیت ورکریشی پدی آیاتن بانی نسیچلو کی بیا نا جوابو نتکی نا خرو سجدن نپریو جی پسیدہ سجدہ کہ ان کی وسبحوا بحمد ربهم وتسبیح و استرد حمد رب دینا وهم لا يستكبرون او دی تکبر نکئی مجھے تکبر نکئی او دی اللہ تعالی حمد وئی دا آیاتن دا سے معنی نہ دا چھ ہر آیت وئی او سجدہ کئی مطلب دا دے چھ دا سجدے موقع رازینو سجدہ کئی او چھ دا سجدے موقع نینو خبر ہما نی کرنا حکم ہما نی کرنا دا ہما نی چھ سجدہ خودیتا پکار دا او چاوی نہ دین مراد ما خام ما ستن مستن مراد دے انسوار با دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سر اکثر چو کنا نو ما خام منزل چ برال نبی او ما ستن پور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر ناس تو جمعات کی بس مینے و نبی علیہ الصلوۃ والسلام چ بیا ما ستن من بو شو نبی اب تے کورن تتل نو داوی دا دین دا مطلب دے دا انسوار سی پتی کڑے تتجافا جنوبهم تتجافا جنوبهم جدائی ڈڑی د دوی ان المزاج ای د خپل بسترونا د ڈڑی لگا ول د زینونا دا معنا نه چې ټول شپه خوب نه کوي خو مطلب دا لري چې شپه په حصہ کې د الله عبادت هم کوي یوازې پراتنه ټولو ما ستر مون د ما خامون سحر مون تپاسی د شپې کله د خدای پاک په عبادت تپاره او د یاد تپاره پاسی مطالعه کوي تهجد کوي نفل کوي تلاوت کوي منځونه کوي څوک کوي کنه یدعون ربهم دعا غواړي او زارے کې خپل رب ته خوفن د یری په وجه او تمعن او د تمه د پاره ګور دا خبره نه ده چې دیو جز صرف د خدای بندگی کوم نه مې یره په کار ده او نه مې تمه دا صوفیان چې وای دا چې کوم دا جاهلان صوفیان صوفیان خو خلقم دی او بدن او جنید بغدادی هم صوفی دی نو ناغه خو بیا خو هغه ډېر لوی خلق خدا چې درستو بیا دا قصه جوړه کړې ده چې یاره جی د خدای پاک عبادت کول په کار دي او د دوزخ د یاره نه او د جنت په تمه چې عبادت کې دا غلط دا شرک دی وایي نو دا شرک دی خدا خدای پاک ویلې چې یدعون ربهم خوفا و طمعا خدای خبر چې به بیبی رابیا بصری رحمه الله په صدا خبره چا جوړه کړې ده چې دا وی روانه و په لاره نو په یو لاس کې لمبه وه او په بل لاس کې منګه و نو چا ورته وی چې دا پدې دا چرته ځي وی پدې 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 منګی باندې دا منګه پر دوزخ وراړو چې دا دوزخ دا وګور مړ شي او پدې لمبه باندې دا جنت سیزم وی دا ولی دا چل کې وی خلق د جنت د تمه د وجنا او د دوزخ د یره نه عبادت کې د خدای هغه خبره پکې تل راغلې ده نو ما وی چې دای ور پورې دروغ زکه ویلې دي چې دا جنت ما جوړ کړو چې خلکو ته مې ویلیو کہ یو مولی صاحب جوڑ کھڑے ہو چھ خلق تے ویلی جی جنت تما کوئی او دا دوزخ یو مولی صاحب خلق تے ویلی جی دوزخ نہ رہے کہ خدا وتے ویلی چھ فتقوا النار التي اعدت للكافرين ہاں دا دوزخ دا خبر خدا کڑے دا کہ انسانان نہ جانا کڑے دا او دا جنت خبر اللہ پاک کڑے دا کہ دا انسانان کڑے دا اللہ تعالی وی وسارعوا الى مغفرۃ من ربکم وجنہ مغفرت تمخشه و جنت تمخشه نبی علیہ السلام با دعا کا ولا اللهم انی اسألک رضاک والجنہ و اعوذ بک من سخطک والنار اللہ تعالی ستا رضا غوالم و جنت غوالم او ستا دا غصی و دا خبگان نا پنا غوالم و دا دوزخ نا پنا غوالم نو رضایم غوختا و جنتیم غوختا او غصی نیم امان غوختا و دا جہنم نیم امان غوختا نو خنا دا بنار تا با منزکی وے کنوے نو دا پکې تا جوړ کړی که دا قرآن آیت دی نو دا کومه خبره شوه خوفا و طمعا د یارې به پاره م وایه او د تمې د دا یاره او تمه مونږ د ځانه نه دی جوړ کړی خدای راته ویلي دي چې په دې تمه کېږي جنت غواړی او جنت دوزخ نه یریږي نو د دوزخ د یارې نه عبادت د جنت په تمه عبادت دا راته الله تعالی ښودلې ده دا لاره نو ته څه کوې د الله په مقابله کې بل دین پیش کې نو که بل دین پیش کې دا خو زه نه منم
دا مطلب شو خوفا و طمعا و مما رزقناهم ينفقون و دا غصنا چه منگو لور کردی خرچ کئی یا واجب دی نکی گی چه یدعون ربهم خوفا و طمعا چه زاری که و خرچا نکی نو خرچا بم که فلا تعلم نفس چه تی خرچا که او تو دا خدای پاک بندگی که و زاری که نو بیا تا تا پتا نلگی چه تالا بیا اللہ تعالی سا تیار کردی فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين اشتا تطنشتا دا اغس فلا تعلم نفس يو نفس تم پتنشتا ما دا اغس دا نعمتو اخفي لهم چديله پټ ساتل شوي دي من قرة اعين دا غي د سترګو د اخوالي د پارا دا غي د سترګو د اخوالي چکم سامان پټ تیار شوي دي دا پټي پکې ولي وي اخفي زکه چې د دینه مخ کیو کنا چې تتجافى جنوبهم عن المضاجع یسولون و الناس و نیام دشپی چی خلق و دی نو دی لگیه دا خدای بندگی کئی خبر بانی پوشوی دا سی بندگی خلق دا خوب خوب کئی او تو پاسی دیلی دا خدای عبادت و بندگی کئی نو فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین دا دسترگو لی اخوال دا پارس تیار شوی دا چا تا پتا نشتا نو تا بوی ما تا خوب پتا دا تاس تا پتا نشتا جنت کسی دی نیرونه پکیری کنه بنگلی پکیری کنه تجری من تحت الانهار او فيه مفاكهة ونخل ورمان کجری پکیری کنه انار پکیری کنه میوه پکیری کنه نو دا خو تا ته پته ده نو بیا وایه دا خو پکې هسې نومونه دي د دې نه علاوه چې څه دي د هغې ته دا خو ته په دې پوهېږې نو ځکه یې تا ته دا وي او دې کې نور داسې څه دي چې په هغې ته نه پوهېږې فلا تعلم نفس ذکر نبی علیہ السلام فرمائے کہ لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر و گون اور دل نہ دی استر گل دل نہ دی او د چا پسڑ کی تیر شوی نہ دی ا د دین علاوہ دی دا نه یاد ای دان تجری من تحت اهل النهار دین علاوہ نور س دی اللہ دې من تراکی جزاء بما كانوا يعملون دا بدر د دې د عملونو افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا ایا غسوک چی مؤمن دا دا غچان پشانت دے چا غ فاسقی ور مؤمن دا کافر به مقابله کی خودلته مؤمن دا فاسق به مقابله کی کو نو فاسق پک مخلوزان ته مؤمن وئی فاسق بد عمل دا ټول نه لوی بد عمل خو شرک دے کنا دا مطلب او دا غی بیان میوی دینو لا یستوون دوالا برابر ندی چی برابر ندی نو انجام ہم برابر ندی اما اللذین آمنو عمل الصالحات کسان چی ایمان دروڑو نیک مرون کئی فلہم جنات الماوا دی دا پارا با جنتون دا اقامتی دا اسیدو بی دا اسیدو دا وطولی بی مطلب دا مری پشانتی ندی چی اٹل کی بشپاو کی خوب یاب ہم تی پیخور ترازی خیر دے کہ لس رو دیالتا پا یخنے کی پا کالام کی تیرے کی او پا کاغان کی تیرے کی خو آخر با بیام رازی کورتا نو هغه هوټل خو ډېر ښه دی او موسم هم ډېر ښه دی دکه علامه او د مری خو ته وایې چې یاره خو بدلته نه نو جنت داسې نه چې سیل له به ځي او بیا به دې چته کې بل خوا ځي نه جنات الماوا هغه شیرګاه نه ده هوټل نه دی ریسټورنټ نه دی څه دی قیامګاه ده د ځای دی جنات المأوى جنتون دا میشه د اقامت دي بما نزلنه دا میلمستیا ده د الله میلمه به او میلما دې ته وایي چې خلک یې په مخه خیال ساتي وایي میلما دی چپ شه میلما ته غږ مه کوه نو میلما نو اربونه کارونه به تیر شي او جنتیان به د الله تعالی میلمانه یي دونه خلک دونه به خیال ساتي اربونه کارونه به تیر شي خو الله تعالی به داسې لمحه په لمحه داسې خیال ساتي د دې د عزت نفس لکه دا چې اوس میلما راغلی دی نو الله دې ولې مونږ بوس نزلم بما كانوا يعملون دامل مستيار دا دي دعملون پا وجاوا اما اللذين فسقوا وقسان چه غوانا فرمانا دي فما واهم النار نزيد وسيدو دا دي دوزخ دي عزن الله من ذلك اللہ دي ملت امان راكي كلما ارادوا ان يخرجوا منها ارض لجدی رادو کی جدی نوزی نعیدو فيها دي باپاکی وردی کشی واپس بیا باپاکی وردی ککی ملائک وقیل لهم اودی تبویلشی زوقو عذاب النار اس کے عذاب دوزخ الذي اغا کنتم به تکذبون جتا سببیش دا دروغ جندی تا سببی دا نشتا نو سوایا ولنذیقنهم من العذاب الادنا او من بوسکو پر خلق ما نیا عذاب چکم نزدے دے یعنی نقد دے دون العذاب الاکبر دا غلو عذاب نمخی لعلهم یرجعون دے دا پارا جدا خلق واپس راشی اسلام تا دا دنیا عذاب عذاب ادنا وی نگور دا مقابلہ خود ادنا او دا اقصائی نو کدا ادنا مقابلہ کے نو بیا بل عذاب تبیا عذاب اقصاوی پکارو او کدا اغا طرف نے کہ نو چا عذاب اکبر دے نو دی اول تبیا عذاب اصغر ویل پکارو
نو دا څنګه چل دی چې دی اول ته عذاب ادنا وي او دی بل ته عذاب اکبر وي. وای دا چل دا دی چې الله تعالی دې په دې خبره پوهی چې من العذاب الادنا دا عذاب چې دا اوس نږدې دی. مطلب دا دی چې دا عذاب دا ورکوټی عذاب دی, ورکوټی عذاب دی او قریب عذاب دی, نقد عذاب دی. خو د دې عذاب په مقابله کې اگر چې دا ورکوټی دی, خو د دې په مقابله کې هغه بل اگر چې لری دی دا خو نقد دی, هغه بل لری دی. ته داسې مه وایه چې مړه لری دی نو پته نه لګي چې کیږي به وي بوکه به نه وي. مړه چې شپې تر منځ وي د هغې بلا نه مه یریږه. نو وایه دا عذاب ادنا دی او هغه بل عذاب د دې په مقابله کې اقصا دی او لری دی, خو ګورې هغه ته غټ دی. نو چې غټ دی نو د دې عذاب په نتیجه کې د هغه لوی عذاب نه ځان وساته. خبره تاسو ونه رسېدی. مطلب دا دی چې دا برداشت کا خیر دی خو د دې نه سبق والا. هغه بل بیا داسې دی چې د هغه هغه نسیا دی خو ډېر لوی دی. داسې مه وایه چې خیر دی لری دی او نسیا دی او کله به کېږي. نه نه, راضي به یو ځل, خو هغه ډېر لوی عذاب دی. نو د هغې نه د ځان د بچ کولو دپاره د دې عذاب نه سبق حاصل کړه. ومن اظلم ممن ذکر بآیات ربه, او ټوک دی غر څوک دی غر ظالم دا چانه چې نصیحت ورته ملاو شي د آیاتونو در په دریا ثم اعرض عنها, آیات ورته پیش کی او د هغې نه مخ واړی, پروای نه ساتي. اعرض عنها, ځه مړه وی کیږي به. انا من المجرمین منتقمون, بے شکه موږ د مجرمانو نه بدل اخیستونکي یو. ولقد آتینا موسی الکتاب, او بے شکه ورکړی موږ موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته کتاب. فلا تکن فی مریۃ من لقائه, زه دا خبره اوږده ده نو دا به بیا شي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الآخرة حسنه وقنا عذاب النار.